نن مونگ نہ سمر خلق تکلیف کی دے نن تاسو گورے دا گاونڈی نہ گاونڈی سمر ف تکلیف کی سمر پ مصیبت کے گاونڈی دا گاونڈی دا لاس انختے دے. علماء وائی چکل یو سڑیخ پلک عبادی دنگی او پا گاونڈی سورے کی گی نو دے بتین اجازت علی دا دا گاونڈی حق دے. نن سڑے پا دی پکر کی دے کل ابا پیسے بیلاوی گی چا عبادی دنگ کم چا دا گاونڈی کور خراب کم پا دی پکر کی پرو یو سڑے وی زخ سڑیم کو بد سڑیم دا پا تبا سنگ سڑی تا لگی چی زخ سڑے یما کا بد سڑے یم سنگ مما تا پتا لگی. نبی علیہ السلام فرمائی دے دی دا گاونڈی خبری دا زان پا بارکی وولی مخامخ نا دے دی معلومات او کی چی دا پا بارکی گاونڈی سا خبری کئی کہ گاونڈی خلقو تا وی چی دا خسڑے دے نو دے بخسڑے او کہ گاونڈی دی وی چی دا بد سڑے دے نو نبی علیہ السلام فرمائی دا بد سڑے. یو بزرگ بارکی رازی دا آغا گاونڈی وو اگه گاونڈی کور خرسو دا بزرگ تینا خبر شو چی دے دا کور خرسی ور اگه پسی وی تو کور خرسی وی آو وی دا دی سمر قیمت تی وی دمرا اک طول قیمت رواغس دا خپل جیب واغی گاونڈی لے ورکوی دا والا پا دی زان لزرورت سر کا خدا کور دی مخرسو دا پیسی اسی والا اگه وی ولی ستا د کور نه ما نفع اغستی ده ستا بیټک په ما استعمال کړی ستا د دیوال سوری به ما استعمال کړی نو دا مناسب زه نه ګڼم نو د دې کور نه ما نفع اغستی ده نو ته دا پیسې اسې والو دا کور مه خرڅوه ستا په ما حق جوړېدو ځکه مې دا پیسې درک. نن مونږ وایو ما سره به کله پیسې کېږي چې دا ګاونډي د دې ځای نه روس ختوم او دا کور یې په خپل کور کې را دنده کوم. وَأَمِنَ النَّاسُ بَوَائِقَهُ نبی علیہ السلام فرمائی دریم خبر دادا چی ددن گاونڈی پا تکلیف کی نوی خلق ددن پا تکلیف کی نوی او ددن طول خلق پا آرام او پا راحت کی وی